ادوني جاويد مش كم مش خلاصوا لي جاويد زيدا ختم دي ان شاء الله ختم دي ختم دي كل قبره ان شاء الله ختم دي ها روجي دغري بختم يا اختنا ان شاء الله قول لي ما في ان شاء الله واه الى ان بتوي يا اخي واجدت واجدت جاويد باختر کار اخستر او ډیرو ته بدو شي ویره ان شاء الله چې دا باختر نظر ختم کی نسینا ان شاء الله زه دغه دور زما کې ان شاء الله ختمه یم د مر سره کار وای لري چې ما سي لري ها روزه کې شیطان سره کوم کو تړلې دي او الله تړلې دور ګیر کړی دي غازی ور روډ راو ولته مزګرې شو باران شو دې سبا سکیږي دمر لاته نه شروع واغستا او یو ویړل تا مور یو نه نه ها عبد الله مرش کو صفا کړه باران مو خو خاص زول او طوفان او خاور یو او ګورې روزه یې نیولې راغې نه زما زما هڅه کو جا دا ته روزه وې نه نو خان استاد نو خان استاد مګ ساتره چرته پیجو غازی غازی روزه را مزر نشته یار دا وری ها دا وری بس ولاده خو می کار نش کو وخت ما دی او ها نو ته باران زولو کنه اول دی نه ما دی وخت ما دی کار خو بس من دا مولا دی دا زور دی روزه ما دی کار و ما مزر نه ما ګډوډه پټي ما چې ګرځم خلکو پیری نه وخره وړو د مونږ باندې بیا ځان دلته کوو نه نه دا کار هټی کړی په بلونو رې جره کې په وخره وای نو سیر وړي بس زه نه مبا خو چې نه وخت راځي ګم تک یو سلور دی پیاز تک یو سلور دی پیاز نه ولې لري شمانه نازل اپا ته جمانه ملا او هو پاسې دی نشو تک را ټوري روجیت نه ولې دی نه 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 مت منتظر دې زبردست خبره کې او دا پېچا ته وړي مسافر خري ټول مسافر خري منتظر هم پېوړي غریب پاس کور ته روان دی نو سوار په ستر هغه دی ولې دا شعر کې یا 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 راتلی خان ناروان دی او نو اسکوټر پیدا کړی دا سې اسکوټر بچا مې دی له وګره څنګه سي په لو السلام علیکم څنګه چې راتلی خان ان دا دا سې په لکه پیدا کړی دا سترګې لري وریا لکه ما سترګې څه ګورې الله دې راتلی دا سې په لکه پیدا کړی مې ودارې شي ا په نامې کاستم هاوس نه راوخته کوم ځای کاستم هاوس کاستم هاوس نور خي دا الله احسان لري تاسو خي الله ر خوشاله کړو تاسو دې مله خوشاله امين روزه ختيري او په منډه اوس خبرې کوي غنم ان شاء الله په اخري غنمان ان شاء الله چې د اختر نه بعد به ان شاء الله چې غنم خصي سل طریقې سره شي دا چرته ده څه شي سپین کوم سپینا تا څه دی وکړه دا به شافه کورته څه کورته زه د خیرن بچی بس دونه ویډیو بس ته ستاسو ډیر مننه سلام علیکم سپیشل مسافرو کې لی څه کې ده ها ته به دې کټول اوس ګوتې وي ا ځان دې څنګه کړې مړه داسته ا باران ته وګوره باران ته دا ځان